سپارت لوی منور ټول جهان دې خلی نما مود مهدی اخر زمان دې خلی نما مود مهدی اخر زمان دې خوشحالی کیږي پنځلا سمه شبان دې خلی نما مود مهدی اخر زمان دې خلی نما مود مهدی اخر زمان دے راغوی امام کور تھا خوشحالی وشول ہر لور تھا فنور جلوائی کائنات بڑا رخان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے ټول مومنان خوشاليږي منافقان خفقيږي صفات لوی هر ظالم شوی لرزان دې خلی نما مود مهدی اخر زمان دې خلی نما مود مهدی اخر زمان دې یو خلی ګل وسمړی سلا خوشبوئی مواتر والا جہان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے دا مظلومانو ہم نوا دے دا بی کسانو سہرا دے ټولور جاری کی مومنانو دلو جان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے آخر نور دئی مماتے چھڑائی شان سر عظمت خیسا الکاب سر وارث قرآن دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے خوب نہ پریږدو ځان بیدار کو ظهور نږدې دې ځان تیار کو تیاری ورکو زمانی مولا روان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے ناشی خفا قبر حساب تا دنا کرے نسول جواب تا وجدتا شفاعت روحی روان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے صفات لوی منور ټول جهان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے قلی نما مود مہدی آخر زمان دے